سلامونه نیکې له احترامات ملګرو. نن پرنس کریم آغا خان یا آغا خان څلورم په حق ورسېدو دی. په پاکستان کې په ګلګت بلتستان کې په چترال کې د اسماعیلي کمیونټي آغا خان و یا مشر و یا سرلښکر و یا پیرو یا رهبر او رهنما و. دغه اسماعیلیه نه صرف په ګلګت بلتستان ایران او پاکستان کې بلکې په هند کې هم شته. دا اسماعیلیه سلسله چې کومه ده یا اسماعیلیه کمیونټي چې کوم ده نو دا ډیره زیاته منظم ده. په پاکستان کې بالخصوص آغا خان فاونډیشن، آغا خان اسپیټال، آغا خان ایجوکیشنل کم سیستم چې نیټورک چې نو دا د خپل خیریه کارونو لپاره پیژندل کیږي او دوی ډیر زیات منظمي په خپل کمیونټي باندې ډیر زیات خرچه کوي. د دې د اسپیټال، د دې د هیلث، د دې د میډیکل کالج، د دې د تعلیمي ادارو، د دې د هاوسینګ سوسایټیز ډیر زیات ښه معیار وي. که څه چې د صاحب ثروت خلکو نه یا هغه خلک چې وس لري د هغې نه پیسې ټکې چارجز ډیر اخلي، فیس ډیر اخلي، خو کم خلک چې بیا د خیرات زکات مستحق نو دوی ورباندې خرچه ډیره کوي. راځم دې خبرې لا چې دا آغا خانۍ دا سلسله کله شروع شوې ده. دې ته نظاریان یا اسماعیلیه ولې وایي. امام جعفر صادق پورې صاحب پورې دا چې کومو امامان غیر متنازع و، خو امام جعفر صادق ډیر زامن و خو مشر اسماعیل و. نو دا ګڼلی کېده چې امام جعفر صادق صاحب وفات شي نو اسماعیل صاحب به امامي. خو اسماعیل صاحب د امام جعفر صادق صاحب په ژوند کې وفات شو. کله چې په ژوند کې وفات شو نو د جنازه هم او د لاس چې کوم دی هغه هم وخول شو، د جنازه هم وخول شو، د خلکو مخ کې دفن کړی شو چې د خلافت تنازع پاتې نه شي. خو ځینې خلکو او د اسماعیل چې کله وفات کېدو نو بهرحال اولاد یې وو، خو ځینې خلکو بیا هم دا ګڼل چې نه موږ به اسماعیل که څه چې وفات شوی هم دی خو چونکې هغه د ګدینشینۍ یا د خلافت حقدارو او ارلی وفات شوی دی، انفارچونیټلی د بدقسمتۍ نه مخکې وفات شو، نو بیا هم موږ به هغه امام ګڼو یا ورپسې امام به هغه ګڼو، یا د ګدینشین یا جانشین یا تخنشین یا وارث به موږ ګڼو د امام جعفر صادق. نو ځینې خلک بیا په دغه سلسله کې امام صاحب اسماعیل خپل خلیفه وګڼو یا رهبر او رهنما لارښود یې وګڼو، او کم چې په مین سټریم کې پاتې شو نو هغې ته هغې امام علي کاظم یعنی د دې یو بل رور چې کوم دی کشر دویم دریم یا څلورم کم چې ګدینشین یا جانشین وګرځولی شو نو هغه یې ومنو، نو هغې ته بیا کاظمي امام کاظم چې کوم دی. نو په دغه ځای کې دا مین شیعت نه یا د مین اسلامیک د مصر د عربو دغه علوي خاندان ورته ویلی شو یا شیعت نه بس جدا شو، لارې جدا کړی شوې. بیا دا و چې ډېر وخته پورې دی په دې کې د امامانو دغسې د خلیفګانو سلسله راتله، خو په دې کې یو خلیفه راغی مهدي چې هغه نه صرف په مصر کې حکومت فاطمي ریاست یا فاطمي خلافت یې جوړ کړو بلکې هغه دوه ډېر ښکاره کارونه کړي دي. یو خدا چې د قهرې ښار د ریکنسټرکشن ری ډیزاینینګ یا دوباره آبادی یا د جدید شکل کې د تعمیر کېدل د قهرې ښار یا کایرو چې ده، او بله خبره ده چې د جامع الازهر د لویه ښکاره د اسلامي دنیا پوهنتون دی یا جامعه د یونیورسټي ده، نو دا هم دغه فاطمي خلیفګانو کوم چې د مهدي په مشرۍ کې دغه خلافت قایم شو. خو بیا په دغه سلسله کې هم خلافتون روان یو وخت داسې راغی چې دغلته بیا اختلاف پیدا شو. یو کس و یو امام و د هغه دوه زامن هسې خو ډېرو خو دوه مستعلي او نظار دا په خپلو کې یا د پیروانان یا د پیروکار په خلافت باندې وران شو یا اختلاف یې راغی. وران څه شو خو اختلاف یې راغی. یو مستعلي یا مستعلیه شو او نظار چې چا منه د خلیفه صاحب یو زوی نظار نومو، نو نظار چې چا منه نو هغه نظاریه شو. هغه نظاریه چې کوم دي نو هغې ته بیا اسماعیلیه مونږ وایو. اوس دا چې دا د مصر نه یا د عربو نه ایران ته څنګه رال نو دغلته مستعلي چې کوم خلکو خلیفه ومنه یعنی د مستعلي پیروکار نو هغه مستعلیه شو یا بوري شو یا د مین سټریم په حکومت کې پاتې شو. هغې چې کله لانجه جګړه او مشر فساد منځ کې راغی اختلاف نه وروسته ظاهره د په ریاست باندې په خلافت باندې د قبضې خبر رااله، نو نظاریان بهرحال د هغه عربو نه یا د مصر نه یا د فاطمیون د فاطمي د خلافت نه کلیفیت نه ایران ترال موجوده ایران ته، او په 1817 یا 1816 1818 کې آغا خان ته اولنی آغا خان ته آغا خانی دا قاچار باچا ورکړه، یعنی قاجار یا قاچار چې ورته وایو، نوم یې خو اگزیکټلی زمانه اوس هیر دی، خو بهرحال دغه د انګریزانو په زمانه کې یعنی د انګریزانو په هند کې وو او وخت په وخت کوشش کوو چې ایران ته افغانستان ته دې سیمو ته هم ایکسپنشن وکړي یا د روس سره لګېدلي ریاستونو ته یا وټ ایور هغه کې نه پرېوځم، خو دله په ایران کې بیا دغه اولنی آغا خان خطاب چې دی دا یو مشر یا معزز کس یا امام یا داسې سربران څه شي
رهبر لارښود آغا خان دغه دی او دله چې دا خطاب بیا په ایران کې ورکړل شو نو دا قاچار باچا ورکړی او قاچار باچا متعلق څه تاسو ته وایم چې نه صرف د خطاب ورکړ بلکې محلات یو سیمه وه چې هغې کې د جاګیر وګرځو د کمیونټي نوابي وګرځوله د حکومت هلته د خودمختار ریاست و دا هلته خپل مذهبي پیروکار چې کوم دي هغه روزل او د ده په دې نظاریه کې د ټول نه هم خبره چې ده نو هغه د حسن بن صبا ده حسن بن صبا چې کوم دی نو دا اس اس ان چې جوړ کړی حشیش باندې خلک اخته کړو او خیالي جنت او فرضي جنت او دغه یو د انګریزي د لفظ اساسن چې کوم دی یعنی وجل نو دا هم فدایي نقای جوړ کړو بهرحال هغه کې بیا وروسته د حسن بن صبا یو ځان له لوی تاریخ ته څنګه خلک هپنټایز کول به خلک به څنګه د یو کار لپاره آماده کول څنګه د مرګ او د منظرونه جوړ کړو فدایان به څنګه کارول وغیرہ وغیرہ بیا په هغه ریاست کې ځنې خلک رال چې باطینیه سلسله هم پکې رااله چې یاره شریعت ظاهر نه دی شریعت باطن کې دی او داسې حالات پکې رال چې د امام په حکم باندې روژه په شرابو ماتول ظاهري شریعت باندې عمل نه کول او بس دا ویل چې اصل څیز باطینی دی نو هغې ته بیا فرقه باطینیه هم وایي خو بهرحال اسماعیلیه د اسماعیلیو زیات فوکس په کریکټر باندې دی باطن باندې دی خو لکه دومره هم د سینې دي سم چې هغه فکر و دغه پکې اضافي خبره رااله نو حسن بن صبا هم د دې خلکو نه و د دې نظاریو نه و چې ایران ته راکوچېدلي وو او دا بیا انګریز هند ته څنګه راغله نو خبره دا چې دوی له آغا خاني خو د ایران قاچار باچا ورکړه خو د قاچار باچا خلاف دی د انګریزانو سره په سازش کې شریک شو لنډه خبره ده او بغاوت یې وکړو د آغا خان اول نو چې کله بغاوت وکړو نو ناکام شو انګریزان ناکام شو د ایران د قاچار حکومت یا خلافت یا سلطنت په ړنګولو کې او چې ناکام شو نو ظاهره د دې بیا هند ته راوتښتېد اول بیا سند ته راغلی د انګریزانو زیر انتظام چې کوم موجوده سند صوبه ده پخوا به بمبۍ سره فکر کوم او بیا بمبۍ ښار ته لاړو نو بیا د انګریزانو دغه د خدماتو په بدل کې ولا دغه سر خطاب ورکړو سر آغا خان اول او سر آغا خان دوم او دریم او څلورم او زما خیال چې د زوی دی نو هغه پنځم خلیفه دی یا پنځم چې کوم دی نو آغا خان وي خلیفه دا 49 و لکه امام خلیفه نه خو بهرحال دا ټول د نایب او ډیپټي په معنی کې راځي نو دا 49 امام دی لکه امام صادق صاحب امام جعفر صادق صاحب پورې خوان کنټروورشل بیا دغه سي دي چې کله ډیوایډ شونه دا 49 دی البته سلورم آغا خانه او د آغا خانی او اسماعیلی امامان که اوس لږ ډیر تاسو فرق وکړئ چې د آغا خانی سلسله په 1817 کې شروع شوې دا یو خطاب دی فارسی کې دی نو دغه داسې اوس به چې کوم دغه راځي نو هغه به 50م امامي خو آغا خان به 5مي خبره دا چې د پاکستان کې ډېر اعلی ترین سیویلین ایوارډز هم میلاو دي یعنی د ټول نه چلوي سیویل ایوارډ هغه ته څو پیرې میلاو دي دلته چې براتن سټیټ ګیسټ یا هیډ اف د سټیټ په تور به ټریټ کېده بل خبره دا و چې د سره د لاهور ښار کونجیانې هم دي کم چې د لاهور ښار پخوانی تاریخي ښار دی قلعه ده نو اگر چې اوس ښار خو به کونجیانو منجیان نه کولاوي څوک خدا ده چې دغه اعزاز حکومت پاکستان یا هند یا برټش انډیا یا انګریزانو د خاندان ته دا اعزاز وربخلې دی چې دی به دغه خاص چابیان دغه خاص چابیانو باندې نه کولاول پرانیستل خو نه شي کولای خو لکه یو علامتي تور د سره باچایي وسره د سره اختیار وسره دی نو دا پکې یو بیل اضافي خبره و نور د سیول خدمتونه اعلی سیویلین ایوارډ په مختلفو شوبو کې ورکړل شوی دی په مختلفو شوبو کې آغا خان تاسو زمانه خپېژنې د دې کلیباټیان دي په کوزدیر کې په بردیر کې تاسو ګورئ په نتورک کې دی هغه معیاري ټیسټونه کوي لکه څنګه شوکت خانم دی یا چوختای لیب دی د سیوسو لیب دی چې په ډیر اعتبار کولای شي اتنټیک دی انټرنیشنلی نو چارجز خو ډیر اخلي وړاندې مې وي خو لکه دا چې د چارجز شاته دي د خپل کمیونټي باندې یو خدای چې کمیونټي ډیر خیال ساتي په هغې باندې سبق ویل هغې فاینانس کول هغې فیسیلیټیټ کول هغې ته لارښودنه کول د هغې مرسته کول او بیا چې کله هغې کامیاب شي نو د دې د عشر نظام چې کوم دی 10مې یا 12مې حصې د اخیستو نو هغه ډیر زیات منظم دی لکه د سیکانو زما د ملګری په دې باندې پوهېږي هغه دی په سیکانو په مذهب باندې یو ځل خبرې وکړي او زه وایم چې د په مسلمانانو کم کمیونټي چې ځان مسلمان ګڼي کم کمیونټي څومره چې په فرقې دي ډلې دي زه په دغه ځای پرېوتم چې ځان مسلمان ګڼي نو په هغې کې د ټول نه د عشر د راغونډولو نظام چې کوم دی نو هغه د ټول نه زیات منظم دی او ویلینګ دی خلک یې په دې کنوینس کړی دی او بل استعمال یې هم داسې کوي چې ټیک د آغا خان په ذاتي قبضه او ملکیت کې خو خیر د دې کمیونټي هغه بېوسه خلکو ته رسي دی خاص کړه د خپلې کمیونټي او بیا د کمیونټي نه آوټ سایډ هم دي کار کوي د دې په نوم باندې خپلې لوی لوی ادارې دي هغې بل وخت چېرته خبره خو بهرحال دا مې نن ضروري ګڼل چې په دې موضوع سره وغږېږم خبرې 10 منټو ته راورسېدې هغې لپاره بخښنه غواړم کورم ودان سیوه